قبائلی ضلع باجوڑ کے دا جشن ادب پنم دیو مشاعرے تابع وشوا دا مشاعرہ چې د ضلع انتظامی او د ځوانانو د ترقی د محکمې په شریکه مرسته را جوړه شوې وه د سول کالونی ښار په جرګهحال کې ترسره شوه. دې خوندورې مشاعره کې د سیمې د مختلف علاقو یو شمېر شاعرانو، ادیبانو، ځوانانو او قامی مشرانو ګډون وکړو. په دې مشاعره کې د سیمې د مشهور شاعرانو سره سره د صوبې د مختلف علاقو شاعرانو په مختلف موضوعګانو خپل کلامونه پیش کړل. پښتانه دې د پښتو په خاطر یو شي چې په کال کې ځانځاني راشي تباه شي. ورکه په وازه خوله مندې شي دا متل شوی دی، نن په تپوس تپوسې لاړم ورته ورسېدم، په هر یو طول باندې درنو ځانونه وپېژنئ. د جشن ادب د دې مشاعرې د اهمیت او مقصد په اړه د ځوانانو د ترقی د محکمې ضلعي مشر فواد احمد سونو فیم نیټورک ته سداسی وویل. زمونږ د ننی پروګرام مقصد چونکې زمونږ تاسوګوري زمونږ یوت انګیجمنټ دی، زمونږ کوشش دا چې څونه یوت انګیج کړو نو هغو نه زمونږ لپاره ښه ده. د دې سیشن چې کوم زمونږ مقصد هغه دا و چې مونږ د دې سیشن نه یو امن پیغام ورکړو زمونږ د ټولې سیمې ته، زمونږ ټول دی یا زمونږ ټوله پخوا ده د دې ټولې اسسټنټ کمشنر صادق علي څوک چې په دې موقع مشر میلمو سونو اف ام نیټورک سره په خبرو کې دا شانتي مشاعرې د سیمې دامن او د خوشحالۍ لپاره ډېر مهمې وګڼلې. دا ټیلنټ چې کوم دی دا زمونږ ټرو فیس دی د باجوړ او زمونږ د قبایلي اضلاع بیا زمونږ د پښتنو د بیډ چې زمونږ د پښتو نورم پروموټ شي ایز اے لینګویج 15000 کاله زړه ژبه ده. نو مونږ په دې کې داسې قسمه انیشیټیوز به نور کوو چې دا مشران او کشران انټرمیکس شي او دا تجربه او دا انرژي او دا سټیم دا چې انټرمیکس شي نو انشاءالله داسې قسمه انیشیټیوز به زمونږ هغه تدې چې کوم زیل زیست په انتوزیازم دی او کوم د ادب د پروموشن لپاره هغه انرژي د هغه ښه ځای کې چینلایز شي نو ابویسلي دا آواز د پښتو د امن سره تړلی دی.